بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين. أما بعد، قرانو كدرمنو كتنكو دا إسلامي تعليم أو دا إسلامي إبلاغياتو دا پروگرامو پا دي لڑي كبا زا عبدالخالق بندوخيل د کائنات پیدایشت د مځکې او د اسمان تخلیق کائناتي قوانین په کائناتو کې کم اصول او کم قاعده او ضابطې الله تعالی مقرر کړي دي د کائنات په یو اصول په یو ضابطه په یو قانون باندې روان دی او کدا به قانون او به ضابطې نظام چلیږي دا قسم علمی تعلیمی او دینی معلوماتو په اړه به د پروګرامو په دې لړۍ کې موږ تاسې په دې موضوع باندې خبرې کوو. نن ورځ موږ ستاسې پام دې موضوع ته راړو سي دا کائنات چې موږ تاسې پکې اوسېږو دا کائنات د یو خالق د یو مالک د یو حاکم د یو بادشاه په اختیار کې دی د هغه د حکومت او د هغه د قوانینو مطابق د دې کائنات نظام چلیږي او زموږ ستاسې دا عقیده ده. قرآن عظیم الشان موږ ته دا تعلیم راکوي، انبیاء علیهم الصلوات والسلام دا سبق راښوولی دی چې دا کائنات بغیر بې خالقه بې له یو مالکه او بې له یو بادشاه نه پیدا سوی دی او نه د دې نظام چلیږي. ام خلقو من غیر شیئ ام هم الخالقون ام خلقوا السماوات والارض بل لا يوقنون. الله تعالی فرمای پوښتنه کوي، سوال کوي چې آیا دا مخلوقات دا موجودات دا کائنات کې تمام اشیاء دا د یو خالق د پیدایشت او د یو خالق د پیدا کولو څخه بغیر پیدا سوی دي او که د دې یو خالق سته؟ موږ تاسو ته معلومه ده فلسفه، ساینس او تمام طبیعي علوم پر دا باندې متفق دي چې دا کائنات دا موجودات دا مادي اشیا دا د یو خالق د یو مالک زخه بغیر نه دي پیدا سوي. د دو یو پیدا کوونکی یو په وجود کې راوړونکی او یو خالق یو کریټر د دې سته. الله تعالی وایي چې ام خلقو من غیر شیء، دا مخلوق د یو خالق څخه بغیر پیدا سوی دی. ام هم الخالقون دومه پوښتنه دا ده چې کوم خلق کچیر دا اعتقاد لري سی د دې کائنات یو پیدا کوونکی یو خالق نسته، نو هغه د بیا دا جواب ویایي چې آیا د دې کائنات پیدا کوونکی دوی دي؟ د دې مخلوقاتو د دې موجوداتو تخلیق دوی کړی دی؟ ښکاره خبره ده چې دا ګرد مخلوق پیدا سوی دی. چې دا مخلوق نه و، نو انسان نه و، حیوانات نه و، جمادات نه و، نباتات نه و، نو بیا د مخلوق چې وجود نه و، نو دوی به په خپله د خپل ځان وجود ته تخلیق څنګه ورکاوه؟ دوی به په خپله ځان څنګه موجوداوه؟ دا خو د عقل څخه لري خبره ده، دا خو په عقلا ممتنع ده، عقلا محاله ده چې د یو شي وجود ده نه وي او هغه د بیا خپل ځان په خپله موجود کوي، دا هم نسی کېدای. ام خلقو السماوات والارض،
دریمه پښتنه الله دا کوي چې آیا دا کائنات دا مځکه او اسمان دا غرونه او سمندرونه دا تمام حیوانات موجودات نباتات چې تی ویني دا دور عظیم شان کارخانه دونی لوی او پراخ کائنات دا دوی پیدا کړی دی دا اسمانونه دا په اسمان کې په عربهاو ستوري او سیارې سترګ او سپوږمۍ او بېشماره اجرام فلکي دا او دا مځکه او په غوړېدلې مځکه او په دې مځکه کې موجود تمام شیان آیا دا دوی پیدا کړی دي آیا څوک د دې دعوه کولی سي چې دا د یورپ د تعمیراتو یو کمپنۍ یو کنسټرکشن کمپنۍ پر دې مځکه باندې سمندرونه وغوړول او پیدا یې کړو آیا څوک یو تخلیق کاره کمپنۍ یو تعمیراتي ماهرین د دې دعوه کولی سي چې پر دې مځکه باندې غرونه موږ ولګول آیا څوک خالق دا دعوه کولی سي په مخلوقاتو کې چې په اسمان کې په عربهاو سیارې ستوري او اجرام فلکي دا موږ په اسمان کې پیدا کړو ومو لګول دا کهکشاوې دا هواګانې دا سمندرونه دا غرونه او دا کښلی کائنات ام خلق السماوات والارض الله تعالی پوښتنه کوي آیا دوی پیدا کړی دي نو تخلیق بنیادی شی چې د کائنات پیدایش او په کائنات کې د دې مختلفو موجوداتو د مخلوقاتو پیدا کېده دا د یو خالق د یو مالک د یو حاکم د یو رب د یو معبود نشاندهی کوي ورو قدرمنو کتونکو دا کائنات چې موږ تاسو پکې اوسېږو دا کائنات چې د دې خالق یو الله تعالی دی د دې کائنات نظام پر یو اصول پر یو قانون روان دی دا تمام د کائنات هر یو شی د یو اصول تابع دی د یو ضابطې تابع دی دا ګرد کائنات په یو د یو مالک د یو بادشاه د یو حاکم د مقرر سوي اصول د یو مالک د یو حاکم د مقرر کړي قانون باندې چلیږي لکه قرآن کریم کې ځینې آیاتونه به زه تاسو ته عرض کوم لکه سورة الرحمن کې الله تعالی فرمایي الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان الله تعالی فرمایي چې دا لمر او دا سپوږمۍ دا په یو مقرر حساب باندې روان دي د دو د پاره الله تعالی منزلونه پړاوونه مقرر کړی دي او سوره یاسین کې الله فرمایي للشمس ينبغي لها ان تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون ګوره چې الله تعالی د دې لمر د پاره او د سپوږمۍ د پاره کوم اصول او ضابطه او قانون مقرر کړی دي دا د کروڑهاو کلو ځاخه دغه اجرام فلکیه د الله تعالی د مقرر کړي د دې اصول او ضابطې پابند دي للشمس ينبغي لها ان تدرك القمر نه د سترګې دا توان سته چې د سپوږمۍ مخه دې ونیسي یا دې د سپوږمۍ سره ټکراو سي یا دې د سپوږمۍ ځاخه مخته سي یا دې د سپوږمۍ ځاخه شاته سي ولا الليل سابق النهار او نه دا د ورځې او د شپې په نظام کې الله تعالی کوم ترتیب یې ښی دی په کوم شیډول او نظام الاوقات یې د دوی دپاره مقرر کړی دی دا د سترګې د لمر د راختو او د لمر د پریوتو ځخه دا د شپې او د ورځې نظام پیدا کیږي موږ تاسو وینو چې د کروڑهاو کلو ځخه په کائناتو کې د شپې او د ورځې دا نظام په یو ترتیب سره را روان دی داسې کله هم نه دي سوي چې د شپې دولس بجې د لمر راختلی وي او شپه دې نه وي پوره سوې داسې کله هم نه دي سوي چې لمر دې په خپل مقرر وخت باندې نه وي راختلی او دا اعلان د سوی وي چې نن به لمر نه راخیزي او نن په لمر کې رڼا نسته یا نن د لمر
خراب دی د هغه ټیونینګ کیږي یا نن په لمر کې ایندن او اور په هغه کې اچول کیږي او هغه تر خپل مقرر وخت نا وخت به در وخیزي داسې نه دي سوي. د دې لمر په راختو په نظام الاوقات کې هیڅ خلل نه دی پیدا سوی. دارنګه د لمر په پریوتو کې د شپې په راتلو کې او بیا بیا د ورځې په راتلو کې دا د شپې او د ورځې دا نظام چې داسې له لکهاو کلو څخه په یو خاص ترتیب را روان دی په دې کې یوه خرابي نه ده پیدا سوې. دا د دې ثبوت دی، دا د دې نشاندهي کوي، دا د دې دلیل دی چې دا کائنات د اصول پابند دی. لمر الله د اصول د ضابطې پابند کړی دی، د هغې اصول او د هغې ضابطې مطابق هغه راځي او بیا پریوځي، طلوع او غروب کوي. دارنګه د شپې او د ورځې دپاره الله تعالی یو نظام الاوقات مقرر کړی دی. د هغه شیډول د هغه نظام الاوقات مطابق په ګرمي کې شپې کمې سي، ورځې غټې سي، بیا په یخني په موسم کې په ژمي کې شپې لویې سي او رفته رفته ورځې کوچنۍ سي. دا موږ وینو چې په ترتیب سره هر کال له زمانو زمانو له پیړیو پیړیو له زرهاو له لکهاو کلو څخه د شپې او د ورځې دا کمیدل لویدل د لمر راختل او پریوتل د سپوږمۍ په اول تاریخ باندې د نری تار د پرنګه د نری لښتې پرنګه راختل بیا رفته رفته په ورو ورو د هغې لویدل تر څورلسمه پورې د سپوږمۍ ګردي کیدل او تکمیل کیدل بیا له څورلسمه بعد رفته رفته د هغې کوچني کیدل. دا هر میاست له لکهاو زرهاو کلو څخه د سپوږمۍ دغه اصول دا ترتیب را روان دی. ځکه خو قرآن کریم کې الله فرمایي ان فی خلق السماوات والارض واختلاف الليل والنهار لآیات لأولی الالباب. دا د مځکې او د اسمان په دې پیدایش کې، د مځکې او د اسمان په دې نظام کې د الله تعالی د وحدانیت، د الله تعالی د یکتایی او د الله تعالی د ربوبیت، دا هغه د معبود بر حقیقی چې هغه یو دی ولا شریک دی، یکتا دی او د عبادت لایق صرف هغه دی، دا د الله تعالی د وحدانیت نشانه دی په دې ځکه او د اسمان په دې تخلیق کې لأولی الالباب د عقل د خاوندانو دپاره، د دانش د خاوندانو دپاره. دارنګه په کائنات کې اصول، قانون او ضابطه ده. الله تعالی فرمایي د سورت الرحمن د دې آیت په زمن کې چې و النجم و الشجر یسجدان، الله تعالی فرمایي چې ستوري او درختی ګرد و الله تعالی ته سر ټیټي دي، ګرد و الله تعالی ته سر به سجود دي. دکې و النجم و الشجر، ستوري او درختی، ګوره درختی او بوټي پر مځکه دي، ستوري په اسمان کې دي. نو معنا دا ده سی که دا لاندې عالم دی، عالم ارضی دی او که عالم سماوات دی، نزدې مثال له نزدې شیانو څخه یې د مځکې بوټي در یاد که او لرې عالم کې یې ستوري در یاد کو، چې نزدې دي که لرې دي، دا نزدې عالم دی که لرې عالم دی، عالم ارضی دی که عالم سماوات دی. دا تمام الله ته تابع دی، د الله د اصول، د الله د قانون تابعدار دی. او بل سورت الحج کې الله تعالی دغه کائناتي اصول او دې کائناتي قوانینو ته په دې ډول اشاره کوي چې الم تر ان الله یسجد له من فی السماوات و من فی الارض. ای تا نه دی غور و فکر کړی چې په اسمان او مځکه کې چې څه موجودات دي دا ګرد و الله تعالی ته سجده کوي په حال زبان حال سره یا په زبان قال سره. والشمس والقمر والنجوم والجبار والشجر والدواب وكثير من الناس، لمر، سپوږمۍ، ستوري، غرونه او حیوانان او وكثير من الناس او بشمار خلقت، دا ګرد و الله تعالی ته سر به سجود، سر تسلیم، سرنګو، دا هغه د حکم تابع. نو دا قسم آیاتو زخه الله تعالی موږ ته په کائنات کې دا سبق راکوي په قرآن کریم کې چې دا کائنات، د کائنات تمام موجودات،
دا د یو اصول د یو قانون د یو ضابطې پابند دي. دغه اصول او ضابطه او قانون په دې کائنات کې چا مقرر کړی دی؟ د دې اصول او د ضوابطو مقرر کوونکی څوک دی؟ هغه حاکم، هغه وحده لا شریک رب، هغه مالک وپیژنئ چې د دې کائناتو خالق هم دی او د دې کائناتو مدبر هم دی، متصرف هم دی. په دې کائناتو کې د اصول او د قوانینو مقرر کوونکی هم دی. په دې سبق کې به موږ د دې کائناتي قوانینو چې قرآن کریم یې ذکر کړی دی، دا په کائناتو کې د دې مختلف قوانینو ذکر به موږ په دې پروګرامو په دې لړۍ کې وخت په وخت باندې کوو، او په قرآن او د حدیث په رڼا کې به د دې تفصیلات ستاسو مخې ته پیښوو. دا خبره قرآن کریم موږ ته راښیي چې په کائناتو کې چې الله تعالی کوم اصول او قوانین مقرر کړي دي، د دغو اصول او د دغو قوانینو په چلولو کې الله تعالی سره هیڅوک په مخلوقاتو کې حصدار او شریک نه دی چې هغه دغه قوانین بدل کړي، لیا د الله تعالی د کارفرما قوانینو پر ځای په دې کائناتو کې نور قوانین جاری کړي. دې ته طبیعي قوانین وایي. په کائناتو کې دوه قسمه قوانین دي. قرآن او حدیث ځکه موږ ته معلومیږي چې یو طبیعي قوانین دي چې دې ته فزیکل لاز وایي. طبیعي قوانین چې دا په کائنات کې الله تعالی کم طبیعي قوانین مقرر کړي دي، ها دا غیب تفصیل به بیا موږ بیانو. او بل اخلاقی قوانین دي چې دې ته مارل لاز وایي. دا مارل لاز چې دې ته انسان د یو الله تعالی د یو اصول د یو اخلاق په نتایجو باندې او په ذمواریانو باندې پابند کړی دی، او د هغه اخلاقی قوانینو مطابق د انسان د اعمالو نتایج راوځي. د انسان باندې چې کومې ذمواریانې خالق کائنات ایښي دي، د هغو ذمواریانو نتایج څه دي؟ دا دې ته د اخلاقي قوانینو نتایج وایي. نو طبیعي قوانین او اخلاقي قوانین په دې اړوند به موږ په نورو سبقو کې او په دغو لکچرو کې به په دې اړوند خبرې کوو. الله تعالی دې موږ ته د عمل کولو توفیق راکړي. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين. پیغام پښتو ټي وي ځانګړي او مستند معلوماتو باندې مبني بشمیره تعلیمی او دینی ویډیوز لپاره زموږه پاڼه سبسکرایب کړئ، او زموږ د نوي ویډیوز نه د اپډیټ لپاره په بیل آئیکن کلیک کړئ.